مسلمان مثال با دسی شي لکه پدرستخان باندې چې خوراکي څنګه چې بدرستخان خوراک پروت یا څوک ناسي نو بل ته وایي راځه روټۍ را سره وخوره نو دغه شانتي مثال به د مسلمانانو شي چې دا کافر به په دې مسلمانان وختي او نورو کافرو ته به وایي راځئ تاسو پې مخته شئ هغه کار د مسلمانانو سره جوړ لې فلسطین کې په کشمیر کې په هر ځای کې ہر ځای کې الکفر ملت واحده ټول کفر یو ملت ته که هغه بیا عیسایان دي که یهودیان دي که هندوان دي که سیکان دي که کمونیسٹ دي که هر څه چې دي الکفر ملت واحده ټول کفر یو دی ټول کفر یو دی مسلمان ته ټول یو دی مسلمان ته ټول یو دی په افغانستان کې د اقوام متحده او د امریکې د طرفه دا بمباریانې او دن په فلسطین کې د اسرائیل او دغه د امریکې او د اقوام متحده بمباریانې مسلمان ته ټول یو دی نو صحابه تپوس که یا رسول الله دا خبره باندې موږ پوه نشو مسلمان به د کافر لقمه جوړ شي خوراک به جوړ شي او دیو به پې را پریوځي یو بل ته به دعوت ورکوي چې راځئ پې ولې دا مسلمانان به ډېر کم وي نه حضور فرمایي نه کم به نه لیکن د دیو په زړونو کې حب الدنیا وکراهیت الموت د دنیا محبت په د زړونو کې راشي چې د دنیا محبت په زړونو کې راغی خبره ختمه نن د بے حیايي د بے غیرتی انتها ده چې یو عیسائی مشرط مسلمان خپل جنکی غړی مسلمانان جنکی ورته غړی مسلمان بادشاہ بخپل مسلمان اسلامی ملک کې د یو کافر ته مسلمانان خزي غړی د بے غیرتوب انتها ده په دې لپاسه نور بے غیرتوب نشتا د دې د پاسه نور مطلب د اخیری نشانیان نشتا اخیری نشانیان دي هغه خلق چې داغونه مونږ ته اسلام راغلی دی هغه اصل لی هغه د قرآن کریم اولین مخاطبین دی قرآن اول پاغو ته مخاطب دی روستو مونږ ته راغلی دی نن داغو حال دا دی چې خپل ښځې د امریکي صدر ته پیش کوي امریکي صدر ته غړی چې وګوري نو په بدن باندې غونه زیګ زیګ شي یختب په ودرېږي چې یا الله مسلمانی چرته لاړه اسلام چرته لاړو هغه حیا او غیرت چرته لاړو حیا او غیرت څه شو دوستانو او داسې ملکونه چې اسلامی ملک تی سو غواړي غرض تجارت نه دا غیر اسلامی ملکونو سره په عربونو ډالر معاهدي کیږي دا و سره تجارت کیږي اسلامی ملک سره نه کیږي او په تحفه کې ورله پته نشته چې د سو عربو ډالرو جاز خلق لا موټر او موټر سایکل او د دې خبرې کې جاز هلته فلسطین کې بچی د لوګي مري خزي د لوګي مري د بیان نشتا او دلته مطلب دی چې دوستانو دا د اخیری دور نشانیان دي دا موږ تاسو مسلمانان ټول په دې اخیری دور کې روان یو
په دې اخیری دور کې موږ تاسو ټول روان یو، هر طرف ته فتنه ده، هر طرف ته فتنه ده، هر طرف ته فتنه ده، چې کوم طرف ته ګوري فتنه ده. اخبار چوت کې د خوشحالۍ خبر پکې نشتا، خبرونه کولاو کې د خوشحالۍ خبر پکې نشتا، ټول د غمونو خبرې دي، ټول د پریشانیانو خبرې دي. شرط پکې دا نشته چې مسلمان ګټه وکړه خو بس مسلمان ووهلی شو، مسلمان ووهلی شو، مسلمان ووهلی شو.